السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. نو دوستانو سهار دی شل بالا یا 25 بالا 9 بجې دي. نو سهار 9 بجې دي شل بالا حرکت کوو مخ د تاریخي ښار هلمند پر خوا د خیره سره. په هلمند کې به مایان خورو او بوست کلا ته به ځو او پر دوستانو پر مینوالو به پوښتنه کوو، یو حال احوال به کوو، د زړه خواله به ورسره کوو، نور بانډار مخ ته کوو. د هغو در مخه یو وارې ورځو، یو دوه نور ملګري دي هغه راپورته کوو. یو زموږ د ویډیو ملګری دی ښایسته خان او یو بل حافظ قرآن مخکې ملګری مو دی او یو بل حافظ قرآن را سره دی، هغه راپورته کوو د خیره سره. نو زه به د بخاري پر دا هنداره ورېله کمه خوله یې وکړل. خان پر سړک ناست دی لکه دغه لکه زمری مسافر لکه زمری پر سړک راته انتظار دی او هغه ته ورځو او بل به د ماما کر دی هغه به راپورته کړو. دا ښایسته تک ژړ لمر او دا د پیرو کلاچې کوڅې بس ومخاص خوندونه دي. دا دی بالا نو د پیرو کلاچې داسې ښایسته پخې کوڅې دي. متحده ایالات پیرو کلاچه 5مه ناحیه د شورمانو شاته کندهار. او زه به ستاسو د لا ښه ویو دپاره دا ټیش پیپر د دې ځای ایسته کړم، د دسمالې کاغذي را ایسته کړه دا ځای دغسې. اوس نو وینې دا کوڅې د هر څه داسې سم معلومېږي، نه ګډوې خرڅېږي. دا ګډوې نه دي، ژړې ډبې دي. یا اول د دوکان مخ ته ځړی دی دا هغه پر موټرسایکله ناشته کوي. موږ خلک دي خو نو په هر ځای کار باسي. پر موټرسایکله روان دي، کیکې په خوله کې دي، دسکلې یې ورته وکښلې او دا دی ما ته د میسج هم رالی د حافظ صاحب. زه به سره رابیداره کړم د خیره سره. نو دا دی زنګ. دا یې سړک ته راورسېدلو او ښایسته خان دا دی را روان دی او یو به په سفر کې ییل خوري ییل. وعلیکم السلام. خو زه یو جوړه کالي مالي راخم لاندې نو خمپرون دې ځان وکړي. دا داسې بانهګیر سړی دی ملګرو، بڼه یې مړه ده، د ده بڼه مړه ده. دا خو ښایسته خان سو او اوس څو حافظ صاحب راپورته کوو. حافظ صاحب سمیع الله رشاد. حافظ صاحب به نو موږ ته ګای وخت راویې راکولې تا اچول مردک دی دغه رقم تیز و پوه شولې. وایي زه ملګرو ته سلام وایم، ورنږدې کړه کیمره. ملګری تا ته نه وایي ونیس دغه مایک دی. السلام علیکم ملګرو، جوړ یاست؟ په خیر یاست؟ او په خیر. مننه. موږ ته وایه که لیدونکو ته وایه؟ لیدونکو ته وایم. نو کار داسې دی پرون ده راته ویلي وه چې نن ول په سبا ځان سره کالي راواخلې بله بلابه جوړه. ما نه دي ویلي وروره، خدای به جوړه دا د 2 ورځو بسیږي د یو ورځ نو څه صورت ما هم دغه یوه جوړه واغوستله خو تا پرون باندې یې کولې. هلته چې په دوکان کې را سره ناست ملګرو وایي زه به ولاړ سم نو یو امادګي به ورته ونیسم. همڅنګه امادګي نه په در پرون په ولا نن خیرن دی و خو زه د هغه وایم دا اوس د سفر ته امادګي نیولې ده. زه به یو امادګي ورته ونیسم. همڅنګه امادګي وي، یو بیک ته به کالي واچوم، یو تیاری به یو دا کیسې به وي. مال خو تېر وارې دې هم د هغه خبره کړې وه سهار چې موږ راووځه بسم الله ته دغه دې وکړله په کڅوړه کې چې کالي در سره راخیستې وه په دغه ګډې کڅوړه کې لا نه وه واګه به ځړېدله د هغسې په غېږ کې راخیستې وه یوه جوړه کالي. ښه خیر لمر سو ګوړه یې بنده کړه یا پر بلا به حافظ صاحب راپورته کړو، نور بانډار پر لارې سره کوو. وسلام. لا په لمر کې ډېر ښایسته وي.
انو دا دي دوستانو حافظ صاحب هم نن بیا راوتلی دي سړک ته د ماما کره راغلی و دغه ته د بایپاس ته ورکه ځای هغه اوله بیک په لاس ورکړه دغه اشرف خانه دې چې خبرې ورځ تېره ده اول دا بیک درته حاکر شاده اوس نه تاسو واوښتئ ورکه د هغه دغه ته که ډکۍ ته که برابر شه ازاد سي ته د هغو ډکۍ خلاصه کړه دلته نه اوړي یا لاس ښوروئ چې ناوخته دي السلام علیکم بخیر راسه شپه په خیر شوله جوړ بخیر جوړ په خیر حفیظ صاحب دغه زموږ حفیظ صاحب دی محترم سمیع الله رشاد بس نو موږ دغه څلور سفر کې به دی هم راسره یې موږ دغه څلور داسې د طبیعت ملګري یو چې یو پر بل نه غمیږو بلا ځو روان په موږ کې یو دی هغه پر ګردو غمیږي در ښیم یې نه بس کور دی وځه هغه باید خپله سر خلاص کړي نو د کندهار د کوڅو څخه مو ځان راویستی او دا یو ښار ته راووتو دغه د کندهار د ښایسته کندهار ښار چوک دی یا څلور لارې چې ورته وایي چوک مدد چوک دی دا دورې چپه لاس ته کاټس و موټر مو راوګرځوئ پر دا ښایسته سړک روان یو چې تر څو شهیدانو چوک ته ورسېږو شهیدان چوک ته چې ورسېدو باره به یو شیدو چای خو مو راخیستي دي شیر چای چې ورته وایو موږ هغه مو راخیستي دي نو اوس یو کیک و بسکوټ دا شی مې به ورسره راواخلو چې پر لارې یو څه ځانونه په راپورته کړو ناشته وکړو نو یو وارې به دلته دا دکان ته ور وګرځو بیا به ځو مخ ته یو شی راکړه د خوراک هسې یو شی راکړه ښه شی راکړه اون پوست شی راکړم کلکه معنا چې کیک بسکوټ راکړه راځه که چا یو نه خوړی بل به څلور دا د ملګرو د ناشتې دپاره مو د شیدو چای راخیستي دي یعنې شیر چای او دغه به اوس راواخلو کیک و دا شی می یا چای مه راکوه چای را سره دی روان یو ترموز ډک دی ترموز را سره دی ډک دی موږ خپلې شیدې هم راخیستې وې البته د غوا شیدې او خپله هم راخیستې وې دوی هم راکړې یو ګیلاس وده دا پر غواړو هلی خره کېږي نه خو ګاز راځه نه پر معلومېږي دا زما سوپر راکړه دا دغه پاکه سوپر راکړه و نان خطایي هم راکړې دا نه نه من دا جوړ کړه لوبه نه یا دا ګولډن کالیم په دغه واخیسته ښه د موټر دا نو د هغه کیسه ده نو دا د دغه مو جین راواخیستله بسکوټ حالا روان یم دا د کومه لار ده د الجدید مارکیټ چې د شفخانیه سړک دی حالا پر دغه لار د هغه پسې وځو د باغ پلو خوا ته باره بنو حالته سره وغواړو څلوېښت هغه همداسې نه وي ډېرې داسې ډېرې معلومېږي د دې ځای څلوېښت ځینې نو چیشتي
دا خو پخواني ځینې د یوازې نه لکه 40 دانې روانې بیا نو صحیح دی نو بیا زه نه یم ملامت ملګرو هر سر کې یې د زخمو خبرونه او موبایل باید ایسته سي د ډرایورینګ پر وخت باندې زه دلته د ګانې راولم دا زموږ جاوید امیرخیل دی هغه راخس دغه و تاسو خوب لیدلی نو دغه حفیظ صاحب زه په خوب لیدلی یم برایي دغه حفیظ صاحب وایي په خوب مې لیدلی خورا ښه انشاءالله دې کوله ما نه د زما د ترخنجو کانډو سایه درته ودرېدل نه د زما د ډبرینې صدرۍ سایه درته ودرېدل هغه ژیره خو لا پر خپل ځای پرېږدل وایي تا داسې ښه شاله کول په خوب نو د خوب کارونه دي نو برقي جاپاني ته دا نو خامخا د خوب کارونه دي دا د ملګرو در باغ پل راتیر سو د کندهار ښار نور ختم سو او اوس دلته په پمپ کې موټر درول دی تیل وراچو پمپ ښکاره که نو دا پمپ څه نومیږي ځوانه دا پمپ نوم چیش دی پر جانان پټرول پمپ باندې مو تیل ور واچو جانان پټرول پمپ دی دلته مو تیل ور واچوله دی خورا ښه تیل ورکوي نو دلته بیا زه په ویډیو اخته یم هغه دغه پاته سوه ما دې ته اعلان هم وکړي مال دا پمپ والا ښه تیل دی ښه تیل به یې اوه بس دا د امام بلا په ګرده دنیا مې ولیدلی چې دغه ښه تیل وایي تیل په ضمانت چې د خدای په امان کلکې پیسې درکړي نه وایي خدای پاک دې مل شه مول امین کې نو بس دعا یې موږ دې الله مل شي دا سفر دې پر موږ په خیر وي دا یخته کومې خوا راغلې دا دروازې د خوا یا ورته وړی مه راځه څوک نشته ورته تازه د هغې سپین سرې هېڅ نه چالان دی نو دا و د چلجنو تر دغه باغ پل راواوښتو دا یې میده روان یو او دا د هلمند دغه اوږده لار ده د کندهار څخه چې تر هلمنده پورې غځېدلې ده نو دا به موږ تاسو ته یو څه رالنډه کړو چې یو څه ژر ورسېږو باره پر تاسې دغه ویډیو غمیږي نه بالاخره هلمند ته راورسېدو دورې د لښکرګاه پر خوا راکاږ سو د ښار پر خوا او دغه دروازه د لرغونې تاریخي او ویاړلي لښکرګاه ښار ته ښه راغلاست دا چې د لښکرګاه په ښار کې مو د سرتاج آرین او مینه یار صاحب سره ولیدل چې د هلمند تکړه ممثلین دي او رای وستلو دلته یې په دغه یوه هوټل کې کښېنول راسې یو ناشته وکړو دا دی دي والله دا یاخته یو او دا موږ یو یو ناشته کوو وریجې به وخورو باره به پسې ورځو د ډبرې د فابریکې پر خوا دا د هلمند ښار دی او ښار پکښې روان دي راسه خوند کوي ملګرو راغلو ملګرو د هلمند د ډبرو فابریکې ته تاسو راسئ چې دغه وګورو چې دلته چیش سته او د چیش جوړوي ډېر ښایسته ښایسته شیان دي خلک وایي تاسو راځئ چې ویې ګورو دننه به ورسو بس نمبر الله پاک تاسو وطن راکړي ډبرې دا رقم شوسته
بیا داسې خلک راکړي داسې هنر راکړي چې د هغو ډبرو څخه بیا داسې شیان جوړ کړي. دا څه معمولي خبره نه ده. زر صاحب دغه څه شو دا د هیچې کمۍ نه په بل هېڅ وطن کې داسې شیان نشته لکه الله پاک چې موږ ته راکړي. دا شان چې دی یو کمل دی څو رنګونه لري. دا یو بل رنګ دی خرمایي رنګ دا سنگ رخام چې ورته وایي هغه دا شی دا سنگ رخام دا یو رنګ دی دا شان ټول رخام دي دا ټول رخام دی. بیا اوس یوه ډبره ده دا سپین دی دا زرغون دی هغه جیزونه چې مخکې ښکاره کړه هغه ګلابي رنګ دی هغه انګوري رنګ دی دا په یوه ډبره کې او دی بل کمال دا دی چې دا نور جذبوي یعنې ډېر روښانه دی. دې خوا ته ګورم لکه لایټینګ سیسټم ډېر ښه کار کوي. بیا مغازې ته ورغله خراب نه دا ډبره چې راځي اوس کاري خلک وطاقونه جوړوي هر شي په ډول باندې شاته لایټینګ سیسټم ټول وطاق دی. دا رنګ دا دی ملګرو هغه ګلابي رنګ ډبره ښایسته خزانې الکل ته چې خبرې کوې نو خدای ته دا دغه راولي شوي مرات قاعد يوم اكس ماسك اوس که خیر پکښې راغلي نو دا زموږ څه په دري نښان دي نوم یې نه یادوي زه به دې خطا کړم باندې سکول سیستم دغه زه ته شته نور کوم زه فقط ګورم خوند پراخ دا دا هغه سنگ رخام دی دا ګلابي رنګ دا ګرد یوه ډبره ده او رنګونه یې انګوري زرغون ګلابي سپین دا ثابت صاحب دا خو دلته د شلومبو د ښکاره کړه دا بیا زرغونه دي دغه به وکړه صحیح صحیح دی اوس دا دی اوس ګوره شاته ولا ګاډي داسې شیش تشریکي داسې که نه دا دا وین شو دا شو چالان دی بعد از سر زاید نو دغه نږدې فوارې نږدې شوې دلته تیب دا د خپل پیپ و ترتیب حسابه و او دا بیا شیدان چوک دی نو هغه نور کار بیا خواته راسه ښایسته خان یېره دې نه چې د کیمرې تر شا ښایسته خان ولاړ دی نه ښایسته خان نور خو ما داسې راسه ښایسته خان هغه راسه برابر دا څو څلور دانې د شهیدانو چوک ډیزاینونه هر یو ځان د جلا جلا شوخان رین سبا انټیریر زنجیر سره دی په جیب کې اگر کدی نکایا دې مار دا هم کاسي دا وګوره درنه کاسه دا به ویل دي شو سره خطا نه شي برمونه بسم الله او وسم درنه ولکه سپار کړو زر صاحب دا د څه د پاره دی دا نو ته کولای دا د تازه میوې لپاره تازه میوې د پاره سي د پرته غوړي او شوروا او د اشر لپاره کار کوي انګور د پارسي انګور د پاره میوه خو نه میوه ده دا سو د بوست کلر ډیزاین شایسته شایسته خانه راستا دا سوي دي دا ډبره ده او ته شو کېږي دا د یو څه او دا
دا اوس کرا کړ ډاکټر محمد ظهیر ولیزی دا دغه د پاره جوړه شوې ده دا ډېر غټ ملموس تلیک شاته اول تما خپل په سیل کمپنی زمونه روانې وي پیسې وواچو دې په تاسو راځه شایسته خان ها دا کا څو کار کړ دا اګلې بندو د کومه روانه دا به رښتینی کاسې سره دا د شایسته د پاره د ګورغه د رونا پښ معلومي دا تر وګړو رښتینی دا بل څه منځ ده څه شي واده شي دا دوه واده دي کوي له خیر سره دا له واده نه چاو یو شی ده په یو شرط یل تاسو باورې دا ول واده کړی وي او اول واده دا ول څه ګرځو و ماده والا خو په دې کیمرا بلاس کې دا څنګه کارا کې چې ګرځي ویني کې چیر بیا خطا استلاس چې ما واده یو کړی دی دا دې په ودونه کړی دی زر صاحب دا تحفه زه قبلوم په یو شرط چې په غاړه یې رانه کوي نه یا بابا هغه سره ورس ضرور دا خبرې کی خبرې ماده کی دا شنو د بلې وزن شي دا خو موږ کورو ته یې سیره لکه ماته دا څه نمیږي څه بينا څه دې ته یو د کوچنیانو کمپام فاول ویږي او بل څه نه نو د دې هغه ونګ چیر دی چکوټي اچکوټي هغه چیر دی اوان د ما کامرمن صاحب څه دا جو شک دی خپل له شک دا ونه دي لازمش کامرمن شه داسته ستانه شه دا زموږ د شایسته په راتلونکي ولایت کې د ډبر د کارخانې ماشینري او ځینې نور لوښي راسره وګورئ مننه